بسم الله الرحمن الرحیم. نن به ان شاء الله مونږه سٹارټ اخلو د ایکسرسایز 4.1 نه. د دې ایکسرسایز 4.1 کې چې د نمخ کې یو څو ټاپکونه دي هغه به مونږه ډیسکس کوو. اولنې ده په دې کې زمونږ سره ریشو. وس ریشو مونږ څه وایو ستا نو ریشو مونږ ډیفاین کوو دي چې د کمپیریزن بټوین ټو کوانټیټیز از کالډ ریشو. د دوه کوانټیټیز چې موږ د یو بل سره کمپیریزن وکړو، مشابهت وکړو، یو شانوالی وکړو، دغه ته موږ وایو ریشو. دا ریشو چې دی دا موږ ډینوټ کوو په ډبل ډاټس باندې. صحیح شو. فرض که زموږ سره دوه کوانټیټیز یو ته موږ وی اے او د بل ته وی موږ بی. دا اے ریشو بی چې دا به موږ ډینوټ کوو دي چې اے ریشو دا ډبل ډاټ چې دا ویل کېږي ریشو او دا ورپسې دی بی. دا ریشو موږ فردر کیټیګرایز کوو چې هغه ته موږ وایو پروپورشن. پروپورشن مونږ ډیفاین کوو دي چې فرض که زموږ سره څلور کوانټیټیز دي، یو ته مونږ ووایو چې اے بل سی او بل ډي. اے بی سی ډي دا زموږ سره څلور کوانټیټیز دي. مونږ پکې د دوه ریشو واخلو. فرض که مونږ د اے او د بی ریشو واخسته او د سی او د ډي، نو اے ریشو بی از ایکول ټو سی ریشو ډي. چې د اے او د بی ریشو او د سی او د ډي ریشو دواړه زموږ سره ایکول راشي، دې ته به بیا مونږ وایو چې دا ریشوز چې دي دا زموږ سره پروپورشن دي. بیا پروپورشن چې دی موږ فردر کیټیګرایز کوو چې یو ته موږ وایو ډایرکټ پروپورشن او بل ته موږ وایو انورس پروپورشن. وس ډایرکټ پروپورشن څه شی دی او انورس پروپورشن څه شی دی؟ ډایرکټ پروپورشن موږ ډیفاین کوو دي چې فرض که زموږ سره دوه کوانټیټیز دي او موږ یو کوانټیټي سیوا کوو، دا بله کوانټیټي چې ده دا ورسره سیوا کېږي. که فرض که موږ دا یو کوانټیټي کمه کړو، دا بله کوانټیټي به زموږ سره کمیږي. لکه فار ایگزامپل یو کس دی هغه بال لته ورکوي، فوټبال ورسره د هغې لته ورکوي، نو په دې باندې به دی فورس اپلای کوي. کله چې دی بال لته ورکړو نو دی به څه ډسټنس کې ورکوي، د یو ځای نه به بل ځای ته ځي. نو دا فورس او دا ډسټنس دا دواړه یو بل ته ډایرکټلی پروپورشنل دي. که دی د بال لته تیزه ورکوي، فورس به ډېر اپلای کوي، دا بال چې دی دی به ډسټنس ډېر که ورکوي. که فرض که دی بال لته سلو ورکوي، فورس پې لږ اپلای کوي، دا بال چې دی دی به ډسټنس لږ که ورکوي. نو مطلب چې یو کوانټیټي کمه شوه، دا بله کوانټیټي ورسره هم کمه شوه. دې ته موږ وایو ډایرکټ پروپورشن. دا بل دی زموږ سره انورس پروپورشن. نو انورس پروپورشن موږ داسې ډیفاین کوو چې یو کله موږ یو کوانټیټي سیوا کوو، دا بله کوانټیټي ورسره کمیږي، او که فرض که موږ یو کوانټیټي کموو نو دا بله کوانټیټي ورسره سیوا کېږي. دا دواړه به د یو بل الټه راځي، اپوزیټ به راځي. لکه فار ایگزامپل مزدوران دي هغو ټرک خالي کوي، دا ټرک چې دی هغو به په څه ټایم کې خالي کوي. لکه اوس فرض که موږ ووایو چې فرض که 10 مزدوران دي او دوی دا ټرک خالي کوي، دوی په 18 غنټو کې خالي کوي. نو چې موږ دا مزدوران سیوا کوو، د 10 په ځای موږ 12 کوو یا 13 کوو، دا ټرک چې دی بیا د 18 غنټو نه مخکې خالي کېږي. مطلب یا فرض که 15 شوي یا فرض که 16 شوي، نو فرض که 13 مزدوران شو نو بیا به دا ټرک په 100 غنټو کې خالي کېږي په 16 کې. چې موږ یو کوانټیټي سیوا کړه، مزدوران موږ سیوا کړو، بله کوانټیټي چې دی هغه کمه شوه، ټایم د هغې کم شو، دې ته موږ وایو انورس پروپورشن. اوس راځو د خپل کوېسچن له چې کله ډایرکټ پروپورشن یې هغه به تاسو خپل سوچ کوئ چې ډایرکټ پروپورشن یې کوېسچن موږ سوال کوو نو ډایرکټ پروپورشن دپاره به جدا طریقه راځي، او چې کله انورس پروپورشن یې د انورس دپاره به په دې کوېسچن کې جدا طریقه راځي. کوېسچن نمبر 1 دی زموږ سره وایي if 10 composers type a book of 75 pages in 5 days. زموږ سره 10 composers دي. کمپوزرز هغه کسان کم چې په کمپیوټر باندې ټایپینګ کوي، په کیبورډ باندې لیکل کوي، دغه ته موږ وایو کمپوزرز. نو 10 کمپوزرز دي، هغه یو کتاب ټایپ کوي، 75 پیجونو والا کتاب دی، دوی په 15 ورځو کې ټایپ کوي. نو in how many days would the same composers type a book of 45 pages. وایي چې هم دغه امره کسانی هم دغه امره 10 کسانی دوی به 45 پیجونو والا کتاب چې دی دا په 100 ورځو کې ټایپ کړي. نو سلوشن کې موږ له 3 کوانټیټیز راکړي دي. یو دی زموږ سره کمپوزرز ریشو، دویم دی زموږ سره بک پیجز او ریشو، دریم دی زموږ سره ډیز. اولنۍ خبره دا وه چې 10 کمپوزرز د لاندې به ولیکئ 10. دویم دی زموږ سره بک پیجز. نو بک پیجز اولنۍ بک زموږ سره پیجز و د هغې 75. دریم دی زموږ سره ډیز. نو ډیز یې موږ له راکړي 5. ورپسې وایي ان هاو مینی ډیز، نو هغه موږ ته نه دي معلوم. فرض که موږ وایو د هغې دپاره ایکس، د ا نه واخله د زیډه پورې تاسو چې هر څه انګلیش الفابیټ ډینوټ کوئ د دې دپاره دا څه فرق نه کوي. نو would the same composer should type a book of 45 pages. هم دغه امره کسان دي او پیجز دی زموږ سره 45. دا ټوټل کوېسچن سمري زموږ سره داسې شوه.
وای 10 کمپوزرز د 10 کسان دي 75 پیجونو والی کتاب ټایپ کوي په 15 ورځو کې چې هم دغه امر کسان 10 کمپوزرز دي د به 45 پیجونو والی کتاب په 100 ورځو کې ټایپ کی نو د دې به موږ وګورو چې دا اول ډایرکټ پروپورشن دی او که انورس پروپورشن دی نو موږ به دې دوانو ته وګورو چې 75 پیجونو والی کتاب په 15 ورځو کې ټایپ کیږي نو 45 پیجونو والی کتاب دا پیجونه چې دا کم شو نو ورځې چې دی هغه به هم د دې سره کمیږي چې یو کوانټیټي کمه شوه دا بله ورسره هم کمه شوه دا دی زموږ سره ډایرکټ پروپورشن طریقه دا ده چې دا ایرو چې دی دا به تاسو ټول سیم کوئ سیم مطلب یا به لاندې طرف ته وکئ یا به له پاسې طرف ته وکئ وس ورپسې مونږ ټول داسې وکړو ټول مونږ له پاسې طرف ته وکړو نو له پاسې طرف ته مطلب دا چې اول به دا ولیکئ لاندې به دې دا ولیکئ ځکه چې ایرو مونږ داسې کړی که مونږ لاندې طرف ته وکړو بیا به اول تاسو دا لیکئ او لاندې به دا ولیکئ انون کوانټیټي چې دی هغه به اول لیکئ نو اول ایکس لاندې به دې راشي 5 نو x ډیوایډ بای 5 از ایکوال ټو ورپسې دا بل دی له پاسه به راشي 45 لاندې به راشي 75 45 ډیوایډ بای 75 ملټیپلای ورپسې دا بل به راشي له پاسه هم 10 لاندې هم 10 دا به راشي چې 10 ډیوایډ بای 10 دا x ډیوایډ بای 5 دا به زموږ سره راشي په خپل ځای باندې او دا دوانه چې دی دا ساري دا دی زموږ سره 75 دا دوانه چې دی دا به مونږ کټ کو په 15 باندې نو دی به راشي زموږ سره چې 15 3 ځا 45 15 5 ځا 75 دا یو به راشي چې 10 1 ځا 10 10 1 ځا 10 وسې ملټیپلای کوي 3 1 ځا 3 لاندې به راشي چې 5 1 ځا 5 وس به دی له مونږ وکړو کراس ملټیپلیکیشن دا x به ملټیپلای شي د دې 5 سره نو x ملټیپلای 5 از ایکوال ټو 3 به ملټیپلای شي د 5 سره 3 ملټیپلای 5 نو x ملټیپلای 5 دا شو زموږ سره 5x از ایکوال ټو 3 ملټیپلای 5 3 5 ځا 15 مونږ معلومه او x نو x به مونږ په خپل ځای باندې پاتې کوو دا 5 په ملټیپلای کړي نو دی به مونږ اخوا واړو نو دی به لاړ شي ډیوایډ ته دی خو به پاتې شي چې x از ایکوال ټو 15 ډیوایډ بای 5 نو x از ایکوال ټو 15 به مونږ ډیوایډ په 5 باندې دا به راشي زموږ سره 3 وس x مونږ معلوم کو 3 نو x مونږ ویلی چاته و نو هغه دی زموږ سره ډیز نو دی به راشي زموږ سره چې ډیز از ایکوال ټو 3 45 پیجونو والی کتاب چې دی به په 100 ورځو کې ټایپ کیږي په 3 ورځو کې به دا کتاب چې دی دا ټایپ کیږي